پیجندبشی پیجندبش نن منکم طرف تروان اما عزت خان استاد بل اورس خبره کوله وی یو ملک خبره کوله چې یو اندوم وفات شوه او مسلمانم وفات شو نا خلق پکې پوه نشو نو اندوان خو اندوسیزی او مسلمان خو مونږ دفن کو کنه نو وی دا هغه مسلمان دا هغه اندو په ځای هغه مسلمان وسیزو او هغه لاش چې د اندو راولېږو مسلمانان نه هغې وی چې دا خو زمونږ هغه مړی نه دی نو هغه مسلمان یې سیزلې وه او هغه اندوی مسلمانانو له راولېږو دا وجه څه وه لکه دا څه وجه وشو وجه دا وشوله چې د دې مسلمان په مخ د مسلمانۍ نښې نه وي موجود پته نه لګېده چې دا د مسلمان چهره ده او که دا د هندو چهره دا پته نن د مسلمان نه لګي دا شته په مخ دا شته په مخ چې پته ولګي شته نه په مخ نو څنګه پته ولګي امام الانبیا فرمایي اوفر اللحا وحف الشوارب ګیري اوږدې کوي او بریتان لڼ کوي خالف المشرکین د مشرکینو مخالفت کوي په څه باندې چې ګیري اوږدې کې او بریتان لڼ کوي په دې د مشرکینو مخالفت کیږي دا د مسلمان نخه ده نو نن مسلمان کې دا نخه نه وه پته نه لګېدله نو مسلمان یې وسیزو او مسلمانانو لی د اندوانو د هندو هغه لاش راولي دا پته نه لګېده دا څه حال دی نارینه د زنانه و سره مشابهت او د زنانه و د نارینه و سره پته نه لګي د غیر مسلم او د مسلمان پته نن نه لګي نبی علیہ السلام به ولې دا روجي دوه نیولې یوه به یې ورسره بله ملګري کوله وي ځکه چې دا زه د یهودو سره مخالفت وکړم نه یوه روژه به هغې هم نیوله نو ځکه ورسره نخم او یولسمه ملګري کوم یا نخم او یا یولسمه چې د هغې مخالفت راشي حدیث مبارک کې راځي هغې زنانو باندې لعنت ورېږي چې هغه په غم کې چیغې وایي سندرې وایي اوږدې اوږدې روړي او بل زنانه ورته ناستې اوري یو خوښي په دواړو د الله لعنت ورېږي په هغې زنانه هم لعنت ورېږي چې بلې له خالق دي خال کې خودونکې او خال لګونکې په دواړو د الله لعنت ورېږي په هغه زنانم د الله لعنت 24 ګنټي وری چې هغه د اوروزی نری کی اوروزی وباسي لیدیم دی خلقت بدلی کنه بدلی پتم نه لګی چې د دې صورت څنګه د اوروزی چې نری کی او وباسي 24 ګنټي په دې زنانه د الله لعنت وری وجه صدا د الله خلقت ولی بدلی په هغه زنانه